والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي والتجئ إلى حولك وقوتك. رب أعني ولا تعين علي وانصرني ولا تنصر علي واهدني ويسر الهدى لي. ناظرین کرام، پروگرام د رڼا په لور سپیشل سره استاد سرور عبدالرحمن خلیل د خپل پروډوسر محمد صدیق صافی او تکنیکی معاونینو سره دا سات سونو اف ام 89.4 او سونو اف ام 96 نه په دې امید سره چې تاسو به روغ جوړي وطن عزیز پاکستان خپل ځان او فیملیز د پاره به کارګر محمد دو معاون او مددگار یې حاضر خدمت یو. نن زموږ سپیشل پروګرام دی د یوم شهدای کشمیر باره کې. ناظرین کرام، کشمیر یو جدوجہد نوم دی، د یو عزم نوم دی، د مظلومینو د امداد نوم دی، د مشکلاتو او د مرام یو تعبیر دی. د نوې زمانې د خواب یو داسې تعبیر دی چې هغه څوک ډنای کولی نشي او هغه خواب به انشاءالله خپل تعبیر راوړي. کشمیر زمونږه شهرک دی او کشمیر زمونږ د موت او حیات خبره ده. کشمیر د پاکستان حصہ ده. ظالم جابر او بے شرف سړی مونږ نه جدا کولی نشي. ها البته کشمیر مظلوم، د کشمیر چې کوم کاز دی هغې کې پاکستان خپل کردار ادا کوي. به د قیامت تر سهاره به مونږ دعوه لرو دا چې مونږ به انشاءالله کشمیر خپلوو. کشمیر به یو وارې بیا پاکستان سره کېږي او کشمیر څوک هم د نوې تعبیر سره مونږ نه جدا کولی نشي. یاران جہاں کہتے ہیں کشمیر ہے جنت، یاران جہاں کہتے ہیں کشمیر ہے جنت، جنت کسی کافر کو ملی ہے نہ ملے گی. میرا عزم اتنا بلند ہے کہ پرائے شعلوں سے ڈر نہیں. میرا عزم اتنا بلند ہے کہ پرائے شعلوں سے ڈر نہیں. مجھے خوف آتش گل سے ہے کہیے چمن کو جلا نہ دے. اور د پروگرام سٹارٹ کی بدت دا اشعار مهم چې حسین تم نہیں رہے تمہارا گر نہیں رہا، حسین تم نہیں رہے تمہارا گر نہیں رہا، مگر تمہارے بعد ظالموں کا ڈر نہیں رہا. مدینہ و نجف سے کربلا تک ایک ہی سلسلہ، ادھر جو آ گیا پھر ادھر نہیں گیا. کوئی بھی ہو کسی طرف کا ہو کسی نسب کا ہو، کوئی بھی ہو کسی طرف کا ہو کسی نسب کا ہو، جو تم سے منحرف ہوا وہ معتبر نہیں رہا. کشمیر د دې اشعار تعبیر دی. د کشمیر مظلومین د دې اشعار تعبیر ورکوي. زه عالمی دنیا ته دا خبره کول غواړم چې د دې مظلومین آواز او د بیسیک هیومن رائټس د وایلیشن چې کوم کردار د هندوتو او د گو ماتا او بچر آف هندوستان لوبوي دا آواز باوري. د کشمیر مسله که د منځه وځي زمونږ اختلاف ختم دی. مونږ اختلاف په دې لرو چې د مظلوم سات ورکوو او مونږ دا دعوه ده چې کشمیر خو زما دی،
زما شهرک دی. زه به خپل ملمه منم، خو په ابتدا کې درته وایم چې د کشمیر یو شهید دی څوک ثابت کی، او یا که شهید نه ثابت یو مړی دی څوک ثابت کی چې هغه دا ویلي چې ما د هندوستان په جنډه کې خښ کوي، زه به دا خپل بیان ختم کوم. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین به وایم. او که چا یو سړی مو نه خېلی شو، حتی مسیحي دی وښیي چې په کشمیر کې مړ کېدو، هغه دا ویلي چې د هندوستان د ګوماتا د پرچارک جنډه کې ما خښ کړ. زه ډېر افسوس کوم، ما ته ډېر افسوس دی چې مونږ د دې میشن سره څنګه نه یو. ما چې کوم خپل مېلمه اخیستی دی پروفیسر ډاکټر فخر الاسلام صاحب چې زمونږ استاد محترم دی، د پاکستانیاتو ماهر هم دی او د خطې ماهر په توګه هم په کشمیر باندې د هغوی خاص کارونه دي. دوی د پاکستان سټډي سنټر سابقه ډایرکټر هم پاتې دی او د وطن عزیز نمائندګي پارځای کې کړې ده، په قلم کې ډېر چوټ هم دی. او ما بالکل فلبدي پروډوسر ته وویل چې فخر الاسلام صاحب سره خبرې کوو. ډاکټر فخر الاسلام صاحب خوش آمدید ویم تاسو ته. مننه ډاکټر صاحب. او معذرت خواهم یم چونکې زمونږ پروګرام چې کوم ایمرجنسي پروګرام پیښ شو نو تاسو نه تپوس هم نو کړی، خو مونږ ویاړ یو چې تاسو کله مونږ ته انکار کړی دی. ډېر شکرګزار یم. جی فرمایئ. ډاکټر صاحب نن زمونږ چې کومه موضوع د هغه د شهدای کشمیر باندې ده، زه غواړم چې یو خو د کشمیر پس منظر ووایي. نن صورتحال کې د ګو ماتا پرچارک او بچر آف هندوستان چې د کشمیر متعلق د هغوی څه رایې ده په دې خبرې وکړئ. موږ له د حل صورت او په شهداو باندې ستاسو خبرې دا ساعت ټول پاکستان کې اورېدی شي. مهرباني وکړئ. ډاکټر صاحب کشمیر خو رښتیا خبره ده چې د تقسیم هند د ایجنډې یو نامکمله اړخ دی چې کله د برطانوي پارلیمنت د هندوستان د تقسیم فارموله چې د هغې د یو قانون په حیثیت کې تسلیم کړه او منظوره کړه، جی نو د هغې په رڼا کې چې په هندوستان کې 1500 او 250 ریاستونه واړه او لوی، جی هغې به دا فیصله کولو چې هغې به یا د هندوستان سره شاملېدل یا به د پاکستان سره شاملېدل. په هغې کې دوه ډېر مشهور او ډېر قابل ذکر شرایط وو. یو دا چې آیا دا به کتی شي چې په یو ریاست کې آبادي د مسلمانانو سیوا ده او که د هندوانو، او بل دا چې دا ریاست پاکستان ته نږدې دی یا هندوستان ته. مثال په طور که په یو ریاست کې آبادي د مسلمانانو سیوا وه جی او هغه جغرافیایي طور پاکستان سره نږدې جنګېدلی و، جی کم ته چې جغرافیایي اتصال وایي، نو دا ریاست په پاکستان کې شاملېدو، او که نه په یو ریاست کې د هندوانو آبادي سیوا او هندوستان ته جغرافیایي طور نږدې و، نو دا به په هندوستان کې شاملېدو. بس دا یو اصول و. جی د دې اصول لاندې هندوستان چې دی نو هغه ته پاکستان ته صرف 14 ریاستونه ملاو شو، دا باقي ټول په ټوله هندوستان ته ملاو شو، یعنی 1500 او تقریبا چې 50 جی دا ریاستونه هندوستان ته ملاو شو، او پاکستان په هغې کې هېڅ خنډ وانه چو، هېڅ په هغې کې یعنې دغه د اتفاق یا د اتحاد څخه کمې د پاکستان په سایډ باندې رانغی، او بس دا فیصله د ټولو ریاستونو شو سیوا د کشمیر نه. کشمیر چې و دا د آبادۍ په لحاظ د پاکستاني سره جوړې ده. کشمیر چې و دا په جغرافیایي لحاظ سره د پاکستان سره د دې اتصال او جوړښت و، مګر هندوستان هغه د ټول اصول شاته وغورځول او په 20 اکتوبر کال 1940 خپل فوجونه کشمیر ته را داخل کړه او په کشمیر قبضه وکړه. دا د کشمیر یو قسم لا پس منظر دی، یعنی اخلاقی طور، قانونی طور، جغرافیایی طور کشمیر دا د پاکستانی سره، مګر هندوستان په هغې باندې غیر اخلاقی او غیر قانوني قبضه کړې ده. دا د دې پس منظر دی.
ډاکټر صاحب ډېر اهم نکات تاسو اشاره وکړه، یعنی غاصب هندوستان بلاس ووټینګ بلاس چې کوم ریفرنډم ورته وایو یا د عوام رای ورته وایو، نن مونږه انټرنیشنلی د کشمیر پس هغه کې په کوم ځای کې ولاړ یو؟ د پاکستان اخلاقی او قانوني چې کوم پوزیشن دی هغه بالکل بالا دی او اوچت دی، او د هندستان اخلاقی او قانوني پوزیشن لاندې دی. جی ګوره دا مسله هندستان په خپل اقوام متحده ته وړي و، جی او اقوام متحده په دې کې دا فیصله کړې ده یو ځل نه بار چې د دې کشمیر د مستقبل فیصله به د اغازه د اوسیدونکو د وګړو د باشندگانو په خوخه باندې کیږي، او د دې لپاره رائے شماري کیږي، یعنی ووټ په خلک چی، مګر تر اوسه پورې هندستان هغه وعده پوره نکړه او په هغه قراردادونو عمل اونکو کوم چې اقوام متحده منظور کړیو. نو صفا خبره ده چې داغه موقف چې دی نو هغه غلط دی او غیر اخلاقی او غیر قانوني دی، او د پاکستان موقف په کشمیر باندې صحیح دی، اخلاقی دی او قانوني دی. ډاکټر فخر اسلام صاحب پاکستان همیشه شهرک حیثیت باندې خبره کړې ده، موږ خپل چې کوم پیغام دی هغه دنیا تم خېلې دی، او آیسی موجود ده، امت مسلمه موجود دی، دا ټول خاموش ولې دي؟ په کار خدا وا چې هندستان سره دا خبره ډیره په کولو بټ باندې امت مسلمه ډسکس. پاکستان په دې کې یوازې خو نه دی، او آیا امت مسلمه خپل کردار لوبوي کنه لوبوي؟ دغه یو داسې پهلو د ډاکټر صاحب چې ډېره زیاته د افسوس خبره ده، د انسان زړه دردیږي چې په دې بې حسۍ باندې انسان سوچ وکړي چې که نور دنیا د پاکستان حمایت نه کوي نو هم یو غلطه خبره ده، مګر اسلامی دنیا که د پاکستان په شان نه ودرېږي نو دا به ډېره زیاته د افسوس خبره وي. مګر حقیقت دا دی چې په تیرو اته یا کلونو کې زمونږه چې کوم مسلمان هیوادونه دي هغه په صحیح توګه باندې په حقیقي توګه باندې د پاکستان حمایت نه دی کړی، او ګوره په دې دوران کې ډېر ملکونه آزاد شو. اسرائیل چې دی نو هغه په دې دوران کې جوړ شوی دی چې یو ډېر ناجایز ریاست دی. دغه شانتي مشرقي تیمور د مسلمان ملک انډونیشیا نه یو سره جدا شوی د والته عیسائی ملک جوړ شوی دی چې نوم یې مشرقي تیمور دی. دغه شان د سودان په جنوب کې یو بل ملک جوړ شوی دی جنوبي سودان چې دارفور علاقه ده. نو مطلب دا دی چې چرته دنیا چې دا هغه د یو ایشو د یو مسلې په شا ولاړه ده نو الته بیا کامیابی حاصله شوې ده، مګر د کشمیر په لحاظ سره دنیا د خپل فرایضو نه غافله ده، او بیا په تیره اسلامی دنیا هم هغه حمایت نه دی کړی. نه دا خدا چې په اکثر قراردادونو کې اسلامی دنیا پاکستان ته ووټ ورکړی دی او د پاکستان ملاتړ او سپورټ یې کړی دی، خو مګر په عملي توګه زوردار سپورټ نه دی کړی چې هغه هندستان دې ته مجبور کړي چې هغه کشمیر چې دی هغه د آزادۍ د فارمولې مطابق الته رای شماري وکړي. جی ډاکټر فخر اسلام صاحب تاسو خوشبینه یې مستقبل کې د کشمیر ایشو باندې چې ان شاء الله دا مسله به حل شي، او هغه شهدا ما د سید علی ګیلانی رحمت الله علیه یو قول اوس پر ناظرینو ته نقل کو چې هغه ویل چې څوک دا ثابت کی چې یو کشمیری ولو کا غیر مسلمي چې هغه دا ویلي چې ما د هندستان په جنډه کې خاخ کوي، بلکې هغه دا ویلي دي چې کمنم شوم نو د پاکستان جنډې ته فوقیت ورکوي، زما په قبر هم د پاکستان جنډو لګوي. تاسو څه ګورئ دې موقف ته؟ ډاکټر صاحب د الله تعالی چې کوم فیصلې دي هغه وی کنه چې الله کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں ہے. جی الته خبره با کیدی شي چې لګ شانته لیټ کیږي هغه کې د الله تعالی بس حکمتي جی، مگر د آزادۍ تاریخونه په ظلم او په جبر باندې څوک نشي دباولې. دې تاریخ په دې باندې گواه دی. جی زه خوشبینه ما چې حالات هر څومره ناسازگار دي، مگر ان شاء الله چې د پاکستان اخلاقی او سیاسی سپورټ د کشمیرونو سره جاری وي او د پاکستاني قوم هغه دغه په شا ولاړ وي،
نو پاکستان څه معمولی ملک نه دی، د دنیا 5م لوی ریاست دی. جی دلته 25 کروڑه عوام اوسېږي چې هغوی جذبه لري. د دې ځای تقریبا 7 فوج دی چې هغه کې هم جذبه ده. نو ان شاء الله د دې فیکټرز او د دې سيزونو پرانا کې زه د خپل خدای نه پر امید یم چې ان شاء الله که زر دی او که پس دی کشمیر کې به د آزادۍ نور راخیږي ان شاء الله. ډاکټر فخر اسلام صاحب اخیری کې تاسو زموږ نوجوانانو ته او پالیسی میکر ته د کشمیر په دې ورځ باندې څه پیغام ورکوي او شهداو متعلق خپل رائے اظهار وکړي، نو بیا به تاسو ته اجازه درکړو. ډیره مهرباني. ډاکټر صاحب شهدا خو بس اغي خو کامیابی منتلی ده جی او د الله په نسبت باندې دا غي ډېر لوی اجر دی او اخو قران پاک گواہی کوي چې اغي ته مړ مو وایي جی بلکې اغي خو ژوند دي او د الله اغي ته رزق ورکوي او غ رزق چې دی اغي خوري او دا غینا استفاده کوي. جی نو هغه خو زمونږ د تاریخ یو روخانه باب دی او ان شاء الله هغه خودي شهدا جی کومه پوری چې د پاکستانی قوم او د پاکستانی ریاست تعلق دی دا خو به ان شاء الله مونږ منو چې اتاو یا کال کې نه د پاکستان ریاست او نه عوام د دې خپل اصولي موقف نه یو انچه را رستو شوی دی. بالکل لکه د غر غونته او د چټان غونته ولاړ دي او امید دی چې آینده بم ولاړی. او تاسو ګورئ نه چې په د فروری په میاشت کې هر کال د کشمیر ورځ مناویږي، د اکتوبر په میاشت کې مناویږي، د شان په مختلفو موقعو باندې 4-5 موقع داسې په کال کې دي چې په هغه کې پاکستان د کشمیریانو په باره کې خپل د موقف چې دی هغه پوخواله کوي. د شان د پاکستان کم وزیر اعظم یا صدر یا نماینده چې اقوام متحده کې خبرې کوي نو کشمیر بیخي نه لري. نو ان شاء الله زه خوشبینه یم چې دا حمایت او دا سپورټ په جاری وي تر دې چې کشمیر ازادي حاصل نه کی. ډاکټر فخر اسلام صاحب ډیر شکرګزار یم تاسو موږ ته ټایم راکو. الله دغه سي بریالي ساته. السلام علیکم. ناظرین کرام زما خوږو اوریدونکو ډاکټر فخر اسلام صاحب د کشمیر امورو ماهر په توګه موږ سره 09152544143 زموږ ټلیفون شمیره ده 09152541443 باندې تاسو هم خپل رائے اظهار وکړئ او هغه پوښتنې چې تاسو پوښتل غواړئ مانه زه او زما پروډوسر صدیق صافی صاحب بالکل حاضر یم. ناظرین کرام ما دا خبره کوله چې سید علي ګیلانی او داسې نور چې کوم لیډرز تیر شوي دي او نن هم چې کوم را روان دي پاکستان زنده باد وایي کشمیر بنےگا پاکستان. یو ټلیفون کال دی ګورو چې موږ سره څوک دي خبره کوو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. ډیر خوش آمدید جی. څوک د کوم ځای نه؟ ګلخان د تاکال نه خبرې کوم. ګلفام خلیل صاحب تاکال نه څه پوښتنه لرئ څه پیغام راکوئ؟ ډاکټر صاحب ډېر دغه پس منظر پیش کولې د کشمیر خو جی ماته د څو کاله مخکې خبره کړې وه جی د پنډي سازش کیس چې و جی پنډي سازش کیس چې د جنرال اکبر خان خلاف کوم دی د حکومت کې وخت کې کوم دی یو انکوایري شروع کړې وه جی او هغه جنرال اکبر خان چې کوم دی د کشمیر باندې سره د انډیا د حملو تر 47 نومبر کې د جنرال اکبر خان چې کوم دی سره د خپل مرګرو سره د قبایلو دي تقریبا چې کوم دی سرینګر باندې کبت جون کې وځي ورسره اټا راغی چې به تاسو ریټریټ شي. نو هغه کې د جنرال اکبر خان الته کوم دی یو تقریر کړی و جی کشمیر ابھی یا کبھی نہیں. نو هغه بیا هغه خلاف باندې کوم دی یو پنډي سازش کې ډېر مشهور کیس و د ایوب خان په زمانه کې تاسو د دې تاسو هم د ډاکټر صاحب نه کړی وی هر د دې د پس منظر څه هغه کیس څه شو هغه فیصله څه وشو
دا به چې خامخا تپوس کوو او تاسو ته به مدلل جواب درکو. دا ډېر ضروري خبره ده کشمیر کې شدت مونږ خوړه ډېر په تک ورځم خوړه ډېر چې زمونږ د قبایل کې ټول سړي سره د خپل ټوپکو د ګډ وډ وسلو سره سړي هغوی تقریبا سړي نه ګډ پته کولو یو غیبي اډر راغی چې دوی تاسو ریټریټ شي. جنرال اکبر خان هغه وخت کې کوم ډېر سخت احتجاج وکړو د کشمیر ناو ار نیور جی ستاسو ډاکټر څنګه لکه تاسو په جی کې پس باندې نو دا چې کوم څه دا څه کنکلوژن شو جی ستاسو چې نوم سو مانه نوم له غلط شو ګل خان زه چې جواب در کوم به تاسو ته ان شاء الله ډیره مهرباني. زموږ یو کالر ډېرې سنجیده خبرې طرف ته اشاره وکړه دې باندې به انشاءالله موږ پروګرام باقاعده خبرې کوو. 09152541143 زموږ ټلیفون شمیره ده. ما خیال دی چې موږ سره کالر دی ګورو چې موږ سره څوک دی. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ډاکټر صاحب خیر. ډېر خوش آمدید چې څوک د کم ځای شیر افریدی ما ورمړو مېرینه یو واري بیا شیر افریدی صاحب خوش آمدید دویم څه پیغام لرئ څه پوښتنه کوئ؟ زه تللی وم دیرکوټ له د سردار قیوم چې کوم سابقه وزیر اعظم تیر شوی جی د هغه یو ورور سردار غفار جی او دې کیسه کوله او داسې مخامخ ورته ناست وم جی هغه وایي چې ډوګره بالکل زموږ د مخامخ ځای له را رسېدلي وو دې غر له جی او چې ستاسو قبایل راغلي وو او ټک ډوم ریفل ولایته جی او ورسره به وي چې شپېلې وي اوږدې په دې ونو کې به یې راځوړند کړي او بارودونه به یې ډکه کړي او مخکې ګوله کېښو شانه به یې پټاخه پسې کېښوه جی او وي چې فارورډ کهوټه ورته وایي د دې دیرکوټ نه 75 کیلومیټر د انډیا سټیټ څخه ده جی وی چې هغه ځای له ورسول او وی چې بیا جنگ بندي وشو او قرارداد پر شو په اقوام متحده کې جی نو زه خو دا وایم چې دا قرارداد اډو په شوی نه وای او دا جنگ جاری وای نو زمون قبایل ډیر په جذبه سره ورغلی وو جی دا کشمیر به ټولم ته اغسطای وای او دا اقوام متحده خو زما په ذهن باندې هیڅ مطلب نه لري هیڅ هغه نه لري ځکه چې تا یا کاله وشو چې قرارداد پر شوی دی او تر ننه پورې په عمل ونه شو جی نو اقوام متحده سے برایانام اقوام متحده د اسرائیلو خلاف قراردادونه پاس شوي دي اوس هم اسرائیل لګیا دي خپل کاروایانې کوي که نه جی نو بس چې کوم ملک زور وي زه دا وایم چې بس هغه د خپله ګټه په خپله باندې کوي اقوام متحده کې قراردادونه داسې فضلو خبرې دي ډېره مهرباني شیر صاحب تاسو ته جواب زما والد صاحب په خپله په ذات خود پکې تلی و ده جی او نو قضا د سردار غفار د خولې خبره ده چې دلته را رسېدلي وو ډوګره جی او د دې ځای نه فارورډ کهوټې ته رسولي دي قبایلو بالکل چې نن هم قبایلو کې دغه مرام دی موږ په دې باندې ویاړ یو او زه اوس هم دا جذبه لرم چې خدای دې وکړي چې پاکستان له ضرور پیښ شي زه به ټولو په سر کې ور روان یم ډېره مهرباني الله تاسو ته ژوند درکړي امین السلام علیکم شیر افریدی صاحب د ورمړو مېرینه ډېرې ښې خبرې کوي یو بل کال ته ځم بیا په دې باندې نورې خبرې هم کوو جی السلام علیکم جی السلام علیکم شاید کال ډراپ شو جی السلام علیکم چونکې ما لږ ټلیفون لرې پروت دی نو هغه کال ما ته اواز صحیح را نشي جی السلام علیکم وعلیکم سلام خوش آمدید جی څوک د کوم ځای نه زه معظم خبرې کوم د ملم جبې نه جی یخې ملم جبې نه معظم صاحب خوش آمدید درته وایم څه شي کامیاب شي تاسو ښه که نه مهرباني تاسو خبرې ډېرې ښکلې دي او ډېر ماشاءالله ډېرې ګټورې دي الله هم ډېر خوشحاله که جي ډېر ښکلې خبرې او معلم جبین زموږ یو ورور ټلیفون کړی خو چونکې له لاین کله ډراپ شي ستاسو مهرباني دی چې زموږ پروګرام اورئ په جناب محمد رسول الله درود ووایئ صلی الله علیه وسلم ماته او زموږ ټول چینل ته دعاګانې وکړئ پاکستان زنده باد اسلام زنده باد او
څوک چې زموږ پروګرام خوښوي او که خپل تجویز راکړي موږ ډېر خوشحالېږو. یو بل کال ته زه ګورو چې موږ سره څوک دي. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. الاداب خبرې کوم کرا تاسو نصرت جناب څوک خبرې کوي؟ الاداب تاسو مستقیل. جی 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 الله خټک صاحب خوش آمدید درته هم څه پوښتنه لرئ؟ یو ناقصه غونې مشوره ده. کرک جی یو ناقصه غونې مشوره ده. هغه دا ده چې د پروګرام په اخر کې به تاسو چې لږ 15 منټه فون بندوئ او د سوالونو جوابونه ورکوئ. هیڅ چاته جواب میلاو نه شي، هیڅ چاته جواب نه میلاوي جو سوال کېږي. جی اصل کې الله صاحب زموږ مقصد دی چې ستاسو پوښتنې واورو او بعضې سوال په خپله جواب وي نو بیا کالرز خفه کېږي مو وایي چې تاسو سره ډېرې خبرې وکړو. لږ پروګرام دې پرولانګ شي که نه ټایم دې لږ به پرولانګ کوو. مونږ تاسو تجویز باندې غور کوو. مشرانو واورېده الله صاحب په مونږ ډېر ګران دي. تاسو ډېر ښه پوښتنې کوئ. مونږ معذرت کوو چې کله جواب در نکړو خو جواب به در کوو. څه پوښتنه لرئ؟ پوښتنه خو دا ده چې ما سره خو ډېره سخته خبره ده. دا ضرور وکړه ضرور وکړه. دا مونږ د دې ځای نه اور ته پوکی ورکوو. اور ته جی اور بلیږي کشمیریان ورکې سوځي. جی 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 دا اور مونږ په خپل هندوستان باندې ولې نه وغورځوو؟ زبردست. بس هندوستان دی که خیر تښتېدو والا دی الله صاحب. الله دې وکړي، الله دې وکړي. روان دی انشاءالله. ډېره مهرباني. الله خټک صاحب الله صاحب څه ګیله مو کړلګه مونږ سره چونکې د وخت کوتاهي وي او دا ویل چې تاسو وخت زیاتوئ ولې نه وخت په زیاتوئ انشاءالله خو نور پروګرام هم وي چې بیا ډېر زیات شي بیا به خوند نه کوي. وایي مینه په تلو راتلو زیاتېږي کله به زه درځم او کله ته راځه ماینه. یو بل کال دی مونږ سره ګورو چې څوک دی. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. تاسو څنګه لخی؟ ډېر خوش آمدید. جی څوک د کم ځای نه؟ اقبال شاه خبرې کوم د سوات نه. اقبال شاه صاحب خوش آمدید درته هم ټول سوات ته سلامونه. څه پوښتنه لرئ؟ ډېره مننه سازي. موضوع څه ول دی سر؟ موضوع زموږ د کشمیر باره کې ده نن شهدای کشمیر باره کې. موضوع به دا وایم د موسم حواله سره به پیغام ورکوم سر. ضرور. لکه موسم هم دغه غنه او څه د یخیدو تر روان نه نو زموږ په کار دی موږ چې کوم مشران دي دا ډېر خیال ساتل پکار دي او کوم چې لکه معذور دي یا بیماران دي هغه په دې کې هم ډېر خیال ساتل پکار دي ځکه چې هغه لکه دي خیال په خپل نه ساتل نو موږ په کار دي چې لکه صحیح ډېر خیال ساتو. جی ډېر مننه. الله پامان. ډېره مهرباني جی. ستاسو پوښتنه موږ ته راغله. یو بل کال ته زموږ ګورو چې موږ سره څوک دي. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. بچي څوک خبرې کوي؟ سر تاسو خو په شاو نه خبرې کوم. تاسو پروګرامونه ډېر خاموشي سره ورو. ډېره مهرباني. تر به دومره ویم چې را موږ خوریان خو څه نشو کولی خو موږ د خپل پاکستان د خپل پاک آرمي د خپل وطن لپاره دومره کولی شو چې ټولو خوریان له موږ پکار دي او بیا موږ عمل کوو یا خپل وطن لپاره خصوصي روزې ونیسو او ډېرې دعاګانې وکړو. د هر انسان او د هر مسلمان ضرورت دی پاکستان دعاګانو لپاره. ډېره مهرباني خورې الله دې کامیاب کړه. زمونږ یو خور ټلیفون کړی که دا مرام زمونږ داسې وي انشاءالله مونږ به سرلوړي یو او مونږ به کامیاب یو. بل کال ته زه ګورو چې مونږ سره څوک دي. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. عثمان خټک خبرې کوم د کرک نه جی. جی څوک خبرې کوي؟ عثمان خټک. عثمان خټک خوش آمدید عثمان صاحب. درته څه پیغام لرئ؟ چې پوښتنه مې دا وه چې څه کم نو صدۍ ته کیسه ورنږدې شوه د کشمیر مسلې. جی او زمونږ بس دعاګانې کوو هر څه کوو کشمیریانو سره یو خو د دې دپاره بس الله ده وکړي چې مونږ خپل اعمال ټیپو زمونږ دعاګانې به قبلېږي مونږ ته به الله پاکي بیا برره کوي او مونږ که حقیقت خبره وکړو نو نن مونږ په خپل اعمالو ته ګریوان ته وګورو نو مونږ اعمال هغه نه دي چې کم د مسلمان په کار دی نو په کار دي چې مونږ خپل اعمال درست کړو زمونږ دعاګانې به قبلېږي زمونږ محنت زمونږ همت او مونږ تبار ځای کې الله بری راکوي. که مونږ هغه د غزوه بدر والا خبره وګورو که د غزوه خندق وګورو نو هغه وعدې الله نن مونږ سره دي خو مونږ هغه مسلمان جوړ شو. الله ده وکړي چې مونږ مسلمان جوړ شو. کشمیریان فلسطین باندې چې څومره ظلم دی چېرته دي نو بس مسلمان په عذاب کې دی. دا ولې دی یو مسلمان اتفاق نشته مسلمان
خپل اعمال درست نه دي نو چې کله زمونږ اعمال درست نه وي نو الله به موږ دعاګانې نه قبلوي موږ سره مدد نه کوي نو پکار دی موږ خپل اعمال درست کړو او دا چې اعمال درست کړو زمونږ دعاګانې به قبلېږي او موږ به مسلمان به زړه خوږېږي الله دا وکړي چې موږ عثمان صاحب ډېر ښایسته خبرې مو کې تاسو کر کې کوم ځای نه خبرې کوئ دې کره کې زه د تحصیل باندې د اوسیانه ډېره مهرباني چې ټول کرک ته سلامونه اوکې الله حافظ عثمان صاحب ډېرې په زړه پورې خبرې کوي یو بل کال ته هم ګورو چې موږ سره څوک دي جی السلام علیکم جی السلام علیکم وعلیکم السلام خوش آمدید ویم جی څوک د کوم ځای نه د خپلې بنې ګل نه خبرې کوه دین نواز بني ګل نه دل نواز په خیرونو څه پوښتنه لرئ دا ویل جی چې تو څه موضوع ده کشمیر باندې خبرې کوو جی کشمیر باندې جی کارے ایک خوش نصیب کا پیش کرے گا جی آج یا تو پلے کا پاہری سے صحیح شو بنی نه یو نوجوان ټلیفون کړو یو بل کال ته جی السلام علیکم کالز شاید موږ سره ټایم هم بالکل ختم شوی دی نن چې کومې خبرې زمونږ وي موږ سره یو بل کال دی ګورو چې موږ سره څوک دي جی السلام علیکم شاید کال ډراپ شو جی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ خوش آمدید ویم جی څوک د کوم ځای نه نظیر خبره کوم باړې نه بوډۍ نه څه پوښتنه لرئ چې څه پیغام کوئ نو پیغام هم دا یو پښتنه هم دا غاڼه مرګري خبره وکړه چې را مونږ مالونه ټیک نه دي مونږ دواګانې نه قبلېږي کنه جی او زمونږ په علاقه کې یو خواړ دی د باړې خواړ وي دی د بوډۍ نه زه داسې نه یم لکه تیزه باړه یم جی نو هغه کې کله کله سیلابونه راځي نو یو سړی پټي وړل هغه جی خواړ به وړل وبونه جی هغه یو رقم ټوپک د 30 چې وتاي نه پاغه هغه خواړ یو درې ډزه وسته جی او به هغه به بل اړه سره روانه شو نو سړی و چې پنځم مذهب مې ته خو ودل دې چې ټیک شو کنه خبره دا کنه چې ټیک دا د واغانه خبره خو په جنگ بدر کې هغه ته الواغانه نه خوړلې او نه صرف د واغانه کاولې تورې په لوستي نیولې جی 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 دا څه په خنده کې دا څه په هوت کې جنگ کې هر جیت وی او مطلب دا چې ایمان به تیرول غوړي دا بغیر ایمان نه کېږي ډیره خبر مو کوي مهرباني باړې نه زموږ یو روټ ټلیفون کړو نو هغه خبره ډیره ټیکو خو موږ به دغه شي کې لغوندي د پیغام پاکستان نه بعد ریاست ته چې کوم حق حاصل دی موږ به قانون په لاس کې نالو په دې په خبرې کوي یو بل کال ته ځو السلام علیکم السلام علیکم افتخار خبرې کوم په خور نه افتخار صاحب خوش آمدید درته وایم زه دا خبره کوم چې لکه څنګه جناب صاحب وکیلو په خبره پیدو په جواب پیدو جی او پاکستان بغیر د جنگ نه حاصل کړو جی په کور دی چې موږ د کشمیر د معاملو مصر یو سنجیده یو خپل یو ډېر تکړه وکیل جوړ کو چې دا خبره جواب ورکړای شي خبره هم کړای شي چې دنیا په دې باندې قانوني کې چې د کشمیر د آزادۍ نه بغیر بل چاره نشته هغه وخت خو انګریزان خو شیطانان دي تاسو ته پته وو خو جناب صاحب داسې جوابونه او داسې خبرې ورته کولې چې ټول لا جواب کړل نو موږ د کشمیر مشر داسې سره چې غریب په خپل خوراک هم نه پويږي هغه غریب موږ له څه تور وکي نو په کور دی چې موږ د کشمیر مشر داسې تکړه وکیل کو چې خبرې زدوي او عمالیم ټیک وي او مخلص هم وي او خرڅونکي هم نه وي نو داسې سره نه سیراتلای ځکه چې بس ته خپاته او نور نه کوي نو چې خاص پاتو چې تاسو ګورئ څنګه افتخار سے بمون سره بدبختانه زموږ سره ټایم بالکل ختم شوی دی مونږ به آینده جمعه ان شاء الله په دې باندې هم خبرې وکړو چې د یو وکیل په توګه مونږ کار وکړو بالکل زه ستاسو سره اتفاق کوم
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.